अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو امید دی جوړ رو خوشحال اوسئ. په دې کلیپ کې تاسو ته لاس هغه سرچینګ انجنز در معرفي کوم چې په انټرنیټ کې تاسو کولی شئ په آسان طریقې سره ترې ډیټا راواخلئ، یعنی معلومات راواخلئ. کله چې تاسو انټرنیټ ته کښېنئ او غواړئ چې یو موضوع ځان ته پیدا کړئ، نو لومړنی ویب سایټ چې زموږ ذهن ته راځي هغه ګوګل دی. یعنی ورشه ګوګل کې یو عنوان ټایپ کا او را پیدا کړه، که هغه عکس وي، ویډیو وي، لینک وي، کتاب وي، پاور پوینټ وي یا ټیکس وي. مګر آیا د ګوګل نه علاوه داسې نور سرچینګ انجنز یا داسې نور ویب سایټونه او ویب پاڼې شته چې موږ ترې استفاده وکړو، خپل معلومات ترې راوچت کړو؟ که چیرې زموږ جواب ووي نو کوم دي؟ راځئ چې په هغه لیست کې هغه 10 بهترین ویب سایټونه وګورو چې د سرچینګ انجن په طریقه کارولی شو. info.com چې کوم دی تاسو کولی شئ دا د سرچینګ انجن په طریقه استعمال کړئ. صحیح ده؟ د ګوګل او بینګ په شانتې یو ویب سایټ دی، په دې کې کولی شئ تاسو سرچینګ وکړئ. نهم پوزیشن باندې تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ د چیش نه infospace.com نه، دا هم سرچینګ انجن دی. دوستانو د هر یو سرچینګ انجن څه خصوصیات چې کوم دی هغه په سکرین کې دلته تاسو ته ظاهر کیږي. هغه تاسو کولی شئ وګورئ چې د هغې سرور چیرته ده، موقعیت یې کوم ځای کې ده، څه سهولتونه لري او کوم ټایپ ډیټا وغیره استعمالیږي پکې. webcrawler.com چې کوم دی دا یو بل سرچینګ انجن دی چې په دې کې هم تاسو کولی شئ ډیټا سرچ کړئ. او اوم پوزیشن باندې د ویب کراولر نه بعد تاسو سره کوم سرچینګ انجن راځي هغه دی چې شئ wow.com. دوستانو د سرچینګ انجنونو تر ټولو یو خواص چې یو شانتوالی لري هغه یو شی دی، سرچ باکس بټن. عنوان ټایپ کو سرچ کړه، هر سرچینګ انجن په دې سیستم کار کوي. AOL چې کوم دی دا بل سرچینګ انجن دی چې دا د ګوګل، بینګ او نور کمپنیانو چې کوم لوی سرورونه دي د هغوی سره جوائن کار کوي. صحیح، امریکن آنلاین سرویسز دی د ګوګل په شان دی. دا هم ask.com چې کوم دی بل سرچینګ انجن دی. یعنی که تاسو وګورئ د ټول سرچینګ انجن هغه کوم ډیزاین چې کوم دی تقریبا سیم دی. ګورئ سرچینګ یو سرچ باکس او یو بټن، یعنی سرچ باکس کې عنوان ټایپ او بټن باندې کلیک کړئ سرچ وکړئ. ګورئ بینګ، دا هم بینګ هم مشهور سرچینګ انجن دی چې بالخصوص خارج کې زیات استعمالیږي. ګورئ دا هر سرچینګ انجن همدا تیوري ده چې یو سرچ باکس وي، هغه کې به عنوان ټایپ کې سرچ به وکړي. البته ډیټا به بیا تاسې ورته انتخاب کړئ چې ټیکس وي، پکچر وي. یاهو هم تاسې د سرچینګ انجن په صفت کارولی شئ. دوستانو دا یاهو د سرچینګ سهولت هم لري چې آسک یاهو په نوم نومیږي. دویم پوزیشن کې تاسو سره د ګوګل نه بعد چې ډیر زیات مشهور سرچینګ انجن دی بایډو. بایډو چې کوم دی ډیر زیات استعمالیږي د ګوګل نه بعد. البته دا د چین یو سهولت دی چې دنیا ته ورکړی دی. بایډو په چین کې اختراع شوی او هغه کې سرور موجود دی. او نمبر 1 چې کوم تعریف ته محتاج نه دی google.com د دنیا تر ټولو مشهور او لوی سرچینګ انجن. دا ولس هغه سرچینګ انجنز چې تاسو سره د معلوماتو پیدا کولو کې مرسته کولی شي. تر بل خپرونو پورې تاسو په لوی رب سپارم. السلام علیکم.